سلامونه او نیکی هیله مې ومنئ دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. نننۍ ویډیو مو د PNG په باره کې ده چې څنګه کولی شو PNG تصویر جوړ کړو چې بګراونډ یې د منځه تللی وي. نو ډیره اسانه خوندوره ویډیو ده. ویډیو را سره تر پایه وګورئ. که ویډیو مو خوښه شو نو لایک کړئ او د ملګرو سره یې شریکه کړئ. نو لومړی به پلی سټور خلاص کړئ او دغه اپلیکیشن د بګراونډ اریزر په نامه دا به را ډاونلوډ کړئ. ما ډاونلوډ کړی دی، دا به خلاص کړئ داسې لوډ اپ ټو دا به را کلیک کړئ. په دې ځای کې چې کوم تصویر ستاسې خوښه وي هغه را واخلئ، کوم نه چې تاسو غواړئ PNG جوړه کړئ، یعنې بګراونډ یې سوچه د منځه تللی یوازې تصویر پاتې وي. ما دغه ګل انتخاب کړئ، تاسو کتلی شئ شاته یې بګراونډ لا شته دی. نو اوس د دې دا بګراونډ ختموو، اټو باندې به کلیک وکړئ، دا د جمع علامه به په دې سپینه ساحه کې ایږدئ او دا به له منځه ویسي. دا بل میجیک دی، که غواړئ کومه کمه ساحه د منځه ویسئ، اټو ټوله ساحه د منځه وړي. میجیک باندې کمه ساحه کولی شئ د منځه یوسئ، کومه چې ستاسو چوایس کومه خوښه وي هغه تاسو د منځه پرې ویسئ. په دې ترتیب سره تاسو کتلی شئ. دا بل منول هم په همدې شکل باندې دی، هغه هم تاسو دغه شان لږه لږه ساحه پې د منځه وړلی شئ. په څنګ کې ریپایر دی، کومه ساحه چې تاسو ړنګه کړي یا مو د منځه وړي هغه بیرته که غواړئ چې کومه ساحه مو د منځه وړي بیرته یې له سره جوړه کړو هغه بیرته درته جوړوي په دغه شکل سره. ګوره موږ دا ساحه ورانه کړې وه، بیرته یې له سره جوړه کړه. دا بل یې زوم دی، زوم چې کوم تصویر تاسو غواړئ رانږدې کړئ ځان ته په دې شکل باندې. نو د ټولو نه یې ښه اپشن د اټو دی، په اټو باندې کولی شئ چې ټول بګراونډ د منځه یوسئ. په دې شکل سره تاسو کتلی شئ د دې بګراونډ د منځه لاړو. نو که غواړئ دا تاسو سیف کړئ، د هرې تصویر کې لګولی شئ بغیر د بګراونډ څخه. په ډن باندې به کلیک وکړئ، دلته به سیو ووهئ. دا تصویر تاسو سره سیف شو، فینش باندې کلیک وکړئ، تصویر تاسو سره په ګالري کې سیف شو.